السلام عليكم ورحمة الله. دا ماشي مي راوسته و ادي سپي چي چلے و سپي خپلو سپي سمدستي اغي او وجلو قانوني تبر دي سنه دا پاکارو سپي دلس ورز دو پار ساتل پا کور كي اوزان تي بچ کول ضروري دا خو وس پسي چل کو دا ماشو چي سپي او خلو دي با داريك پیپ تبوزي صابون برا واخلي او دا شلو منتو دا پارا بولا دا غزي دلی دازه طول خوالو دي و دا شلو منتو دا پارا با دا انزي بیا با کچری پایوډین وی هغه پکې ورواچي او کچری سه انټیبایوټیک پکور کې پولیفیکس او یا فیوډیک کریم موجود هغه پکې ولګي هسپتال ته بلار شي په هسپتال کې به زخم د هغې پورې نه ګنډي د سو پورې چې ایمونوګلوبولین بیرریپ په دې زخم کې دن نه نیشي کني په دې کې خطر جوړې دي چې جراثیم ډېر زر خواره شي اوس دې ماشوم له علاج پکار دی زخم علاج دی وکړو صفائی دی وکړه پاولین باندې دی واش کو پټی دی وکړه ګندل یا نه ګندل عامرته وي بس په ولا ویکسین او ایمونوګلوبولین ورکړي ویکسین ارزان دی په 1100 روپۍ یو ستند 15 بوته لګي 0371428 په دې ورځو باندې خو هغه به همیشه یا په دې ځای باندې وخی یا په دې ځای باندې په ټوټي باندې په بټک باندې به نه وخی زکا چې پدې کوناټی کې فټس ډیر زیات سی وای وازګه نو اغه نه بیا ابزوربشن نکېږي نو ماشوم ته د مسلې جوړېدو چانس شته دي چې ریبیز جراثیم وته د سپي وشي وسو د دې سره سره ایمونوګلوبولین وته وي اغه ډیر زیات ضروری دي اغه ته وي بیری ریب او اغه لمنې وي ویرو ریب بیری ریب بسنګ وخو پدې کې د هر 15 کیلو د پاره یو ستنو لکه عام انسان لوی 60 کیلو مونږه اخلو دغه لپاره سلور ستنې دي او دې ماشوم لبا دوستنې وحل غواړي دوستنې بسنګ وخو دا ستنې به نیمه د دې زخم نه غیر چا پیره او باغ زخم کې دننه او دغه نیمه چې کمی دي هغه بیا په مختلف ځایونو باندې وحل شي نو دا د دې سپی د دې دغه پروتوکول دی وسو کچری دا ماشوم د نننه دریم یاشتو کې دنه د نسپی وچی چو دله به هیڅ قسم علاج نه ورکې ځکه چې تله دا فل ایمونایزیشن ورکړې ده که د دریم یاشتو نه بعد دې شل کال پس اوم سپی وچی چو نو ویروریپ چې کوم ارزان استند هغه بوله دوه وخی یو بل پورز وخی یو بوله درې ورځې بعد وخی کچری یو انسان وس پی وچی چو اتا سو نه صرف ویروریپ ستنی او خلی او هغه ګران دی ولا ونه والي نو کو دې لس وځي پس چې بیا بوله 15 وخی بیا بوله 15 وخی او د انفیکشن چانس دې سیوا کیږي کله چې یو کستا ریبیز وشو ریبیز وی لیوان ټوپ تا نو په تاریخ کې د وسه پورې 15 یا شپک کسان چې کم دي هغه بچشوی دي د نه سیوا سو بچشوی دي نه بیا 100% مرګ دی نو چې کله سپیوچی چې کو پردیو او کو خپلو ډایرک هسپتال اوستن سٹارټ کول په دې خبره یقین کول چې لانجه پکې واچوا یا نور څه مختلفو ټوټ کی دي په دې یقین مکه وای زکه چې د نن نه پورې سبا به چې ویل دي ول سپی د پاره دا پروتوکول یاد ساتل ډیر زیات ضروری دي الله پامان.